په دې کې ته حدیث ذکر کوم د خوشالي حدیث ته د موحدینو لپاره صحیحین کې د صحیح بخاری سي مسلم کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وی د ابو ذر غفاری روایت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم جبرئیل علیه السلام په ما پسې راغی ویراته وی زیره مال راکو انه من مات لا يشرك بالله شيئا من امتك دخل الجنه چې اې د الله نبی ستا په امت کې هر هغه کس چې په توحید باندې مړ شوی دی د الله سره شریک نه دی جوړ کړی دی به جنت ته ځي، لازم به جنت ته ځي. ها کیدی شي په اولنو کسانو کې جنت ته لاړ شي او کیدی شي الله ولا به دې ګناهونو عذاب ورکړي خو بیا به هم جنت ته راځي. ابو ذر غفاری وایي ما ورته وایي چې یا رسول الله وإن زنا وإن سرق اوس کې دې سړي زناګانې کړي او غلاګانې کړي وی راته وی چې و ان زنا و ان سرق اگر که زنای کړي او اگر که غلای کړي وی ما وته بیا وی و ان زنا و ان سرق یا رسول الله زنای کړي غلای کړي وی راته وی و ان زنا و ان سرق که زنای کړي که غلای کړي خو چې موحدی بیا به جنت ته راځي. وی ما وته په دریم پیروي و ان زنا و ان سرق د دې زین ته خبره چې سړی زینا کوي غلاګانې کوي دی جنت ته راځي. وی راته وی ناشنا جواب لورکو و ان زنا و ان سرق و ان شرب الخمر. ابو ذر که زینای کړي که غلای کړي او دا سره مور که شراب یې مسکري خو چې عقیدې د توحید یې به لازم جنت ته راځي. یو روایت کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي وإن زنا وإن سرق وإن رغم أنف أبي ذر أو كابو ذر دا خپل پوز په دې خاورو کې ککړه کې کنه بیا به جنت ته ځي. دا غته ده ته خو خته بار بار ته پوښو نه کې خو کته دا پوز په دې خاورو کې ککړه کې کنه خو چې عقیده د توحیدی د همیشه په جهنم کې نه پاتې کیږي. بیا چې ابو ذر غفاری رضی الله عنه دا روایت بیانو کړه چما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم مورید ناغه به په اخره کې پخپل وی و ان رغم انف ابي ذر او جنت تبزي کا بوزر د خپل پوز په دی خاورو کې ککړم کی سمره د خوشالي حدیث و چې دا په موحدی چې عقیده د توحید او په دی شکر او باسه چې الله مونږ ته دا عقیده نصیب کړی دی. کوتاهی ګور الله هر یو ته تمام کولی شي خو داغه په توحید کې او داغه په حق کې کوتاهی ته تمام کوي قدیر سبب ته تمام کی خدا نه. دا قران کې الله صفاوی ان الله لا یغفر یشرک او حدیث په تاسو او ریدلې او یاد به امام ترمذی راوړی رسول صلی الله علیه وسلم الله او دام د ابو ذر غفاری رضی الله عنه روایت وی اد ادم بچیا دیر د امیدونو حدیث ده. اے د ادم بچی انک ما دعوتنی ورجوتنی فانی اغفر لک علی ما کان منک ولا ابالی. اے د ادم بچی ته چې معنی دعاګانې غواړي او زمانه امیدونه ساتینو زه دیم بخمه که هر څه دې کړي هیڅ پروا مې نشتی. ولو اتیتنی بقراب الارض خطیئه یا بی قراب الارض خطیئه کتا دمر گناهونو دا قیامت بورز راولو لکه دا زمکا چی دکا کی دا دیپ اندازا اتیتو که بی قرابی ها مغفرا زب در دا غیب اندازا بانی بخانه درکا خور سر دا ایدیا که حدیث که ما دید پاروی ما لم تشرک فی یا ما لم تشرک بی شیئا ها وچی ما سر دیسا شیئ نی شرک کرده نو بخانه وتللی شو په سپوري په توحید پوری یا په شرک نه کولو سره الا وتا ته بخانه کی